درنو لیدونکو سلام، ستړي مشي وخت مو په خیر. پام وکړئ د دې محل مهم خبرونو ته له مینا یوټیوب چینل څخه. په قطر کې د طالبان او افغان دولت ترمنځ د سولې د مذاکراتو د دویم پړاو تر پیلېدو یوه ورځ مخکې د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد د پاکستان د پوځ او ISI مشرانو سره لیدلې دي. د پاکستان د پوځ لخوا د مرغومي په 15مه په یو خبرې کړي خبر پاڼه کې راغلي چې زلمی خلیلزاد او په افغانستان کې د ناټو قومندان جنرال سکاټ میلر نن پاکستان ته راغلي وو. سرچینې زیاته کړې چې امریکایي پلاوی په راولپنډۍ ښار کې د پاکستان د پوځ مشر جنرال قمر جاوید باجوا او د استخباراتي ادارو یا ISI مشر جنرال حمید او نورو سره یې ولیدل. په خبر پاڼه کې راغلي چې په دې لیدنه کې دواړو لورو د سیمې پر امنیت، ثبات او په ځانګړې توګه پر افغان سولې پروسې خبرې وکړې. د پاکستان د پوست په خبر پاڼه کې راغلي چې زلمی خلیلزاد په افغان سولې پروسه کې د پاکستان د رول او هڅو ستاینه وکړه. راپورونه وایي زلمی خلیلزاد له اسلام آباد وروسته کابل ته راغلی دی. هغه به په دې سفر کې له افغان چارواکو سره د مذاکراتو پر دویم پړاو خبرې وکړي. امر الله صالح ویلي په ټولنیزو رسنیو کې د نومونو یو لیست خپور شوی چې ګواکې طالبان غواړي دغه کسان ووژني. موږ هڅه کوو چې د دې روانې جنګ ریښه پیدا کړو. د دې لیست اعتبار او نشتوالي په اړه هیڅ نه لرو. طالب له هر هغه چا سره چې طالب نه دی دښمن دی. طالب له هر هغه جوړښت او ارزښت سره دښمني لري چې د کور په بام یې درې رنګه ملي بیرغ رپیږي. فرض کړئ چې دا لیست حقیقت دی، نو د حیرانتیا خبره پکې څه ده؟ سالی زیاته کړې خوشبختانه په تیرو 24 ساعتونو کې کابل ښار د کومې لویې جنایي پیښې شاهد نه و. د ملي امنیت د بریالیو عملیاتو له برکته په کابل کې د ترهګرو لویه ډله له منځه تللې ده، خو لا هم ډېر جدي کار ته اړتیا ده. ټاکل شوی په راتلونکو څو ورځو کې د نیول شوو ترهګرو نوملړ د شپږ نیمو د غونډې له پیلېدو وروسته خپور کړو، او دا هم په ډاګه کړو چې د افغانستان په عدلي او قضایي ادارو کې د دغو ترهګرو برخلیک کوم ځای ته رسېدلی دی. هغه ویلي په 15مه حوزه کې مو د موټرو د غلو یوه ډله نیولې چې متاسفانه په ادارو کې هم ریښې غځولې وي. راتلونکې ورځ به یې جزئیات له تاسو سره هم شریک کړو. بهرنۍ چارو وزارت د بلوچستان د بولان په سیمه کې د ډبرو سکرو په کان کې د اوو افغان وګړو وژل غندلي، او له پاکستان نه یې غوښتي چې د دې قضیې په څېړنه کې د کار وکړي، او افغان حکومت دغو څېړنو ته تیار دی. د روغې جوړې ملي شورا او افغانستان سولې مرکچي پلاوي تېره شپه مشورتي ناسته ترسره کړې ده. د ملي مصالحې عالي شورا رئیس ډاکټر عبدالله عبدالله وایي د سولې له مرکچي پلاوي سره یې په خپله درېیمه ناسته کې د سولې د دوهم پړاو خبرو په خبري او مشورې کړې دي. د ډاکټر عبدالله عبدالله پر فیسبوک پاڼه لیکل شوي په ترسره شوې ناسته کې نوموړي د سولې مرکچي پلاوي د ډاډ ورکړی چې افغانان یې کلک ملاتړ کوي، او په پوره ډاډ به د سولې په دویم پړاو خبرو کې ونډه واخلي. عبدالله ټینګار کړی چې په دویم پړاو خبرو کې به د رهبرۍ او تخنیکي کمیټې د پرله پسې ناستو په پایله کې له مذاکره کوونکي پلاوي سره خپلې مشورې شریکې کړي. دا په داسې حال کې ده چې ټاکل شوی چې د سولې دویم پړاو خبرې تر 20 ورځنی ځنډ وروسته د سه شنبې په ورځ د قطر پلازمینه دوحه کې پیل شي، چې افغان حکومت او طالبانو دواړو په دغو خبرو کې د خپل ګډون خبر ورکړی دی. ولسمشر غنی ویلي د درملو واردونکي شرکتونه باید د درملو معیارونه او بیې تعریف کړي او د درملو د کیفیت مسؤلیت ومني. ښاغلي غنی تېر ماښام پارک کې د روغتیا وزارت له چارواکو سره ویلي د درملو واردونکي شرکتونه دې په هیواد کې دننه د درملو د تولید لپاره پانګونه وکړي. ولسمشر زیاته کړې په راروانو دوو کلونو کې د طبي وسایلو او تجهیزاتو د افغانستان پر اړتیاو هر اړخیزه څېړنه وشي. دا سرګندونې په داسې وخت کې کیږي چې افغانستان د روغتیایي خدماتو او درملو له پلوه پر ګاونډیو هیوادونو تکیه دی. تادین خان ویلي د کندهار په ارغنداب ولسوالۍ کې د عملیاتو په جریان کې درې لوی کلي د تروریستانو له شتون څخه پاک شول، او د پاتې کلو د پاکولو عملیات جریان لري. یاد عملیات د درې ورځو راهیسې د ګډو ځواکونو لخوا چې رهبري د څلورم سرحدي کنډک قومندان ډګروال سید شریف سرطبیب، د 0-15 ځانګړي قطعي قومندان عصمت الله عصمت افغان او د 0-1 قطعي قومندان لومړی څارن احمدالله افغان کوي، د ارغنداب په مختلفو ساحو کې جریان لري. تر اوسه خانه، ګرداب، جازه او شوهین کلي له ترهګرو پاک شوي. 40 تنه وژل شوي، شاوخوا 40 تنه ټپیان شوي، 45 ښځې او پټنځایونه یې تخریب شوي، او لا خو یې د جنګ پر ډګر پاتې شوي دي.
ملی اردو، ملی امنیت او ځانګړي قطعات هم په مختلفو ساحو کې په تښتېدلو ترهګرو پسې دي. ډېر ژر به ارغنداب او نورې ولسوالۍ د امن په کور بدلې شي. نور یې د داخلي ملاتړو غلامانو لاسونه هم ختلي. خلیلزاد وایي دویم پړاو مذاکراتو کې باید اوربند رامنځته شي. نوموړي په ټویټ پیغامونو کې ویلي دي چې د مذاکراتو په دویم پړاو کې باید چټک او د پام وړ پرمختګونه وشي. د ده په خبره په افغانستان کې روان تاوتریخوالی او هدفي وژنې د منلو وړ نه دي او د مذاکراتو په دې پړاو کې باید ژر تر ژره اوربند رامنځته شي. هغه همداراز ویلي چې له باجوه سره یې په افغانستان کې پر روان وضعیت او سولې خبرې کړي دي. دویم پړاو مذاکرات داسې مهال پیلېدونکي دي چې په کور دننه وضعیت خورا ترینګلی دی او روانو ناامنیو د افغانانو ژوند تریخ کړی دی. د بخښنې نړیوال سازمان وایي بین الافغاني مذاکرات تر دې هر څه وړاندې بشري حقونه خوندي کړي. د دغه سازمان د جنوبي آسیا د چارو مسؤول په تازه څرګندونو کې ویلي دي افغانستان یو له هغو هیوادونو دی چې په وروستیو کې تر ټولو ډیر بشري حقونه پکې تر پښو لاندې شوي دي. جګړې شدیدې شوي دي او د ملکي وګړو تلفات پکې ډیر دي. دغه سازمان په افغانستان کې هدفي وژنې هم د جدي اندېښنې وړ بولي او په خبره د دوحې په مذاکراتو کې باید د دغه مواردو د ختمېدو پر سر توافق وشي. دغه سازمان هیله څرګنده کړې چې بین الافغاني مذاکرات ژر تر ژره په افغانستان کې د جګړو د پای ته رسېدو او بشري حقونو له نقص د مخنیوي سبب شي. ملي دفاع وزارت خبر ورکوي چې د هلمند ولایت ګرشک ولسوالۍ اړوند سیمه کې د وسلوالو طالبانو پر مرکز عملیات ترسره کړي دي او دې ډلې ته یې درنه مرګ ژوبله اړولې ده. له دغه وزارت څخه په خبرې شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې افغان هوایي ځواکونه د وسلوالو طالبانو یوه راده فولډر ډوله موټر او یوه قرارګاه د هلمند ولایت د ګرشک ولسوالۍ په سربند سیمه کې په نښه کړي دي. د خبر پاڼې د معلوماتو له مخې د یاد برید په ترڅ کې مولوي شاکر د وسلوالو طالبانو قمندان او سرګروپ په ګډون نه وسلوال طالبان وژل شوي دي. د ملي دفاع وزارت خبر پاڼه دغه راز زیاتوي چې د افغان هوایي ځواکونو په بریدونو کې د طالبانو یو اراده فولډر موټر او یو باب قرارګاه هم له منځه تللې ده. وسلوالو طالبانو تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. چین د افغانستان د سولې د پروسې سره بشپړه همکاري کوي. چین یو ځل بیا ډاډ ورکړی چې د افغانستان د سولې د پروسې سره به بشپړه همکاري کوي. د افغانستان لپاره د چین ځانګړي استازي لیو جان د ملي مصالحې عالي شورا له رئیس ډاکټر عبدالله عبدالله سره کتلي دي. په دې لیدنه کې چینایي لوري ډاډ ورکړی چې له افغانستان سره د سولې په برخه کې هر اړخیزه همکاري کوي. ډاکټر عبدالله عبدالله هم د سولې په برخه کې د سیمې د هیوادونو له مرستې مننه کړې ده او په خبره یې هڅه کیږي چې روانه جګړه د خبرو له لارې ختمه کړل شي. هغه همداراز ویلي چې د سولې له خبرو سره هممهاله روان تاوتریخوالی او هدفي بریدونه د جدي اندېښنې وړ دي چې د سولې پروسه زیانمنه وي. لیو جان ویلي دوی د سولې له پروسې سره بشپړه همکاري لري او په دې تمه دي چې د بین الافغاني خبرو دویم پړاو په افغانستان کې د جګړو د پای ته رسېدو سبب شي. قدرمنو کتونکو دا د دې مهال مهم خبرونه. تر بیا نور خبرونه په پاک رب سپارم. د الله په امان.